کرسمس ڈے شریعت انگریز تا چې اسلامی ملکی اصول سروسی گی او ٹیکس سرا او دا رنگ امن و امان سروسی گی اگوی تا دخبل خوشحالی موقع ورکی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعلان کرو چې ټول غیر مسلم بچ سمر خپل تہوارون مناوی اگر بخبل و معابدو کی او بخبل و عبادت خانو و کورن کی دن نہ گئی بالکل دی گئی قومی سطح سر بمسلمان پدی سر غیر دین و سر پداغی تہوارون کی نہ شریکی خپل شناخت ببیل لری نہ ببل قوم مجبور ہے چمنگ سر شب منگ سر زمنگ پ تہوارون کی شریک شاہ منگم سکھ نہ مجبور ہو اندوان نہ مجبور ہو چھا خا دی زمنگ طریقے تراشی لا اکراہ فی الدین پ دین کی زبردستی نشتا کہ خی زڑ منی آخور تا زمنگ دین او اسلام حق کاری نہ بس رائے دیشی کنی زور زبردستی نشتا رے نہ پ زور سکھ مسلمانی گی او نہ پزور کلی کی گی خو منگم جو سوک نہ مجبور ہے سنگا چھے بل انسان زان مجبور ہے لنہ ورکی نو منگو لی مجبور ہے نو کرسمس ڈے عزت مندو اصل کی دا یو غیر مذہبی تہوار دے بے دا مختلف و کنسپ سرکی گی بعض ہوئی چھے دا عیسیٰ علیہ السلام پیدائش دے دا ورد من نو دا بے کفری خبرانا دا خو گناہ دا بیا او یو تا دی عزت مند کفری عقیدے اعتبار سره انسان کرسمس ڈے کئی د عیسائیانو دام عقیدہ د چې عیسی علیہ السلام د الله زوی دی نو دا عقیدہ سره مسلمان منی کو سره منی نو بس مسلمان نه پاتې کیږي ولی په مسلمان باندې یو عقیدہ خامخا چسپان کې او په زور پہ منی چې داغه بچی بچی دا گوی ورکی چې الله الصمد لم یلد ولم یولد الله چا تاجت نشتا دا الله بچو تاجت نشتا الله بچی نه لري الله مور پلار نه لري دا خو مونږ په هر موز کې دا صورت وایو زمون چا لکه پورا قران نه ورځي قل هو صورت ورځي هغه کې دا بیان مونږ کوو روزانه په هر رکعت کې کوو باځي کا سات چې دا الله بچی نشتا نو ولي پدی باندې دا عقیده ور اوټم بولې شي او دا دی عیسائیانو عقیده ده نو دا غی مختلف عقیدو کی دام یو عقیده ده او عیسی علیہ الصلوۃ والسلام قتل کړی شوی ده دام زموږ دین نه خلاف مسله ده موږ و ما قتلوه و ما صلبوه قران کې دي نه قتل شوی دی نه پانسی شوی دی ولی موږ باندې دا عقیده په زور باندې منلی شي نو بہرحال عزت مند دا عقاید دی نظریاتو کې خامخا فرق دی د هندو نظریه جدا ده د سکھ نظریه جدا ده مسلمان نظریه جدا ده د ټولو قومونو نظریاتو کې فرق دی او دا فرق کې عزت مندو دی کې تعصب نشته یو بل دعوت ورکی خو هر سړی په خپل طریقه روان دی خو بعضې عزت مندو دغه وی شاعر مذهبي علامات وی مذهبی علامات هغه ته وی چې هغه باندې یو مذهب د بل نه جدا کیږي ځکه شکل صورت سره خو موږ ټول خلک یو د دنیا یو شان یو موږ چې جدا کیږو نو په نظریاتو باندې او په مذهبي علاماتو باندې جدا کیږو نو کرسمس ډے د عیسایانو یو مذهبي علامت دی نو چې تا په هغه کې شرکتو کو او هغه کې مکمل تا شیر شوی او سدی پکې واغست او توفی دی پکې ور کړی نو دا خو ته په غیر مذهب کې بالکل انوالو شي شامل شي بلستا په مذہب کې داسې شیر او شکر کیږي نه او ته بل مذہب کې داسې کیږي دا نه دي کول پکار ٹھیک دی یو انسان دی مجبور دی د چا ملازم دی عیسائی سره کار کوي یا یو انسان عیسائی گاونډی دی هغه ولې سکی کراولې غو خوراک چیز راولې غو په دې ورځ باندې کوم چې د اختر غوخي غوي کړلی وو او دا غوي عقیده صرف دا وی چې دا کرسمس ډے موږ صرف د عیسی علی السلام برت ډے کوو څنګه چې تاسو مسلمانان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام میلاد کوي او څوک چې کوم دی د خپل زوی برت ډے کوي څوک فادر ډے کوي څوک مادر ډے کوي نو موږ وایو موږ مسلمانان هم د دین منی کوو خو ځکه یو چا کار وکړو دا د ګناه کار دی د کفر نه دی ځکه د کفر خو لوی خبرې دي کنه او ته پکې شریک شوې امنی او تا کرې سسیز راولې ګنو غریبانانو لې ورکا خپل هم استعمالوا ځکه چې د هغوی عقیدې ته په ترقي میلو نه شي او ستا عقیده مغلوبه نه شي
نو دی طریقې سره زما خو کو چا دا عقیده وي چې دا کفري انعقاد باندې کفري نظریه باندې کوي چې عیسی علیه السلام قتل شوی دی او دا شان چې کوم دی عیسی علیه السلام د الله زوی دی نو دا خو کفري عقیدې دي که نه دی کې بې شرکت څنګه کې او د دنیا یو قوم هم د بل په نظریو باندې مجبورول صحیح نه دي نور ما درته ویلې موږ هغوی ته ازادي ده که هغوی کورونو کې دا طریقې مناوي خو سرکاري سطحې سره ګوره ملکونه اسلامي ملکونه باقاعده چې کوم دی دا مناوي دا اوس غلطه خبره ده کنه ته خپل نوي کول ته مسلمانانو ته او نوي خلکو ته څخې تا کل اختر مانځلی دی او دا دې مناو کړی دی زمونږ پاکستان کې د اختر ورځ نه مانځلی کیږي چې مثلا ټول وزیران یو ځای ته راجمع شي او ټول وزیران هلته ښه مزیدار په جمع سره مونځ وکړي او ټول وزیران هلته چې کوم دی خپلې قربانۍ راوړي او هلته حلالې کړي په خپل لاس باندې او خلکو ته وښیي چې بهیي دا زمونږ د اختر ورځ ده او دا مونږ دې طریقې سره مانځو که چېرته داسې شوي نو تاسې ووایي او کرسمس زمونږ مسلمانان مناوي او سرکاري سطحې سره مناویږي او فخریه مناویږي موږ دا نه وایو چې عیسایان دې دا نه کوي کوي دي که نه هغه د هغوی خپل کارونه دي موږ یې پوهیو چې نه پوهیږي کوي دي خپلو کورونو کې خپلو عبادت خانو کې ځکه موږ تعصب نه کوو هغه زموږ ورونه دي دې اعتبار سره چې موږ سره اوسیږي زموږ په ملک کې دا رور ولیو سره زموږ شته د یو آدم علیه الصلوۃ والسلام اولاد یو دا رور ولیو سره زموږ شته او زموږ ګاونډیان دي ګاونډیتوب سره پالو او هغوی باندې ظلم نه کوو چې هغوی باندې مثلا ډزو کو گزارو کو چې دا ته ولې داسې کې ځکه هغه امن و امان سره اوسیږي خو زموږ مسلمانان چې کوم نور ملکونه اوسیږي هغه د هغوی قانون مني که نه مني مني زموږ مسلمانان او موږ خپل مسلمانانو ته وایو چې بهیي د ملک قانون چې د قرآن حدیث خلاف نه وي تاسو به د امریکې هم منئ چې هلته اوسیږئ چې روس کې اوسیږي د روسیانو به هم منئ چې کوم اسلامي اسلام نه خلاف قانونونه نه دي بالکل به منئ که یو سړی هلته وایي ټرافیک پابندي نه کوم موږ ته وایي چې جی کفر دی زه یې نه منم موږ ته نه غلط کار کې ولې داسې کار کې ته به د ټرافیک اصولو پابندي کې ته به دا نه وایي چې دا روس دی او دا امریکا ده او ته ګناهګارېږي په دې باندې نو دغه شان عزتمندو زموږ ملک کې چې عیسایان اوسیږي هغه اقلیت دی نو د اقلیت په طریقه دی اوسیږي که نه موږ د هغوی ټول اصولو ته او د هغوی ټول چې کوم په موږ باندې ذمواریانې دي هغې ته تیار یو خو د اسلام خپل یو شناخت دی نو بهرحال دا یو مسله وه د کرسمس ډے حوالې سره نو مسلمانان چې کوم ځای کې که مجبوره یي چا وله څه شیز میز ورکو نو بیا نفرت نه دي کول په کار هغه دې دیوالي او سبل ځای کې دې استعمال کړي خو په خپله باندې دوی له تحفې ورکول مبارکبادي ورکول یا هغوی نه قبلول نو بعض وخت کې د غلطو عقیدو تشهیر کیږي او چې کوم عیسایان وایي چې موږ صرف دا برت دی کوو نو بیا غلطه عقیده نه ده نو بیا گنجایش پکې ډیر پیدا کیږي خو دا دی چې پس پرده هغوی کې دا عقیدې شته هغوی عیسی علیه السلام غوندې پیغمبر ته وایي هغه قتل شوی دی موږ نه دی قتل شوی نو صحیح عیسایان خو موږ جو موږ پیغمبر ته داسې مه وایي چې هغه داسې چا خدا وایي چغې والي ایلی ایلی موږ یو نه چغې نه دي والي هغه الله رب العزت ډېر مدد وکړو هغه بر اسمان ته وخېژو بر رفعه الله الی اسمان ته وخېژو.